کننده از شماست. به نام خدا، با عرض سلام و وقتتان بخیر و برنامه صلح خوش آمدین. قرار است فردا پنجمین دور مذاکرات میان نمایندگان آمریکا و گروه طالبان در دوحه پایتخت قطر برگزار شود. خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان، اعلان آتش بس، همکاری طالبان در حمله مبارزه با القاعده و داعش و مذاکره رو در روی طالبان با دولت کابل اجندای اصلی نشست فردا را تشکیل می‌دهد. نشست فردا در قطر برای هیئت‌های مذاکره کننده همچنان مهم پنداشته شده است. خروج نظامیان آمریکا از افغانستان و اینکه از خاک افغانستان بر حله کشورهای دیگر استفاده نشود، دو موضوعی است که فردا در نشست دوحه نهایی می شود. هرچند آغاز گفتگوها میان طالبان و دولت افغانستان یکی از اجندای پنجمین نشست قطر است، اما طالبان پیش از این گفتند که با دولت افغانستان مذاکره نمی کنند. اما زلمه خلیلزاد تأکید کرده که هدف برگزاری پنجمین دور نشست با طالبان در قطر فراهم سازی زمینه برای مذاکره مستقیم بین الافغانی می باشد. روی از این موضوعات بحث می کنیم و عوامل خارجی در گفتگوهای صلح افغانستان همچنان با بحث می گیریم که نقش کشور همسایه پاکستان چی است و مناقشاتی که فعلا بین پاکستان و هند بروز کرده چقدر تأثیر گذار است روی روند صلح در افغانستان، قسمی که خود رهبرای پاکستان هم تأکید کردند که مناقشات هندو پاکستان می تواند که سبب از این شود که روند گفتگوهای صلح افغانستان خدشه‌دار شود. برای بحث بیشتر روی از این موضوعات محمد شفیق همدرد، آقای مسائل سیاسی را در بحث با خود دارم. آقای همدرد خوش آمدید. برمانه. در نخست میخواییم بپرسم که نشست فردا که در دوحه برگزار میشه و میان طالبان و نماینده آمریکا چی تفاوت داره و بیشتر فوکس اصلیشان کدام موضوعات میتونه باشه و نتیجهش چی خواهد شد؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو درنو لیدونکو ته سلامونه. لکه څنګه چې تاسو په خپل مقدمه کې ویلې، دا د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ د هغه خبرو د لړۍ پنځمه برخه ده او دا داسې ویل کیږي چې ډېر برخلیک ټاکونکې ناسته ده، ځکه په تیرو څلورو ناستو کې ځینې داسې مسایل وو چې دوی پرې بحث کړی وو او د هغې دپاره دوی کاري ټیمونه ګمارلي وو چې د دغه غونډې دپاره باید دوی مسودې جوړې کړي په یو شمېر مسایلو باندې، لکه تاسو چې اشاره ورته وکړه، د بهرنیو ځواکونو د مهالویش، د بهرنیو ځواکونو د وتلو د مهالویش، همداراز ځینې تضمینونه چې طالبان باید ورکړي چې په راتلونکي کې د افغانستان خاوره چې د هغه د امریکا او د ګاونډیو او یا د نړۍ د نورو هیوادونو په خلاف باندې نه کارېږي. ځینې داسې مسایل شته دي چې سبا کېدای شي په دې باندې بحث وشي، اما لکه څرنګه چې تر اوسه پورې دواړه خواوې په خپلو موقفونو باندې ټینګې ولاړې دي، نو راتلونکې ناسته چې ده هم که څه هم یعنی خوشبیني او هیله مندي ډېره ده دې ته، لیکن هغه شرایط چې په دې وروستیو کې د دې دواړو ډلو د خوانه ویل کېدل یا ویل کېږي یا په خپلو غوښتنو باندې فافشاري کېږي، نو خبره دغه ده چې کېدای شي دغه خبرې یو څه طولاني شي، لکه د څلورم پړاو خبرې چې وي چې شپږ ورځې دوام وکړ، کېدای شي په دې باندې ډېر جاروباس وشي. اما هیله مندي ورته په کار ده، ځکه موږ افغانان له بده بخته د دې جنګ په حالت کې یو او قربانی موږ ورکو، نو موږ امیدوار یو چې سبا د دې غونډې نه یا حداقل هم دې اونۍ کې موږ د دې غونډې نه یو ښه خبر واورو، حداقل د بهرنیو ځواکونو د وتلو مهالویش او تر څنګ یې اوربند چې ویل کېږي کېدای شي درې میاشتې یا حداقل یوه میاشت اوربند وي، نو زه فکر کوم چې دا د افغانانو دپاره به ډېر ښه زیری وي او په دې ترس کې کېدای شي وسلوال مخالفین دا ومني چې په راتلونکي څه وخت کې د افغان حکومت سره هم مخامخ خبرې شروع کړي. نو زه فکر کوم چې دا د خبرو لړۍ پیل شوې ده، دا یو ښه حالت دی او امیدواري او هیله مندي ډېره دې غونډې ته چې دا غشته ده.
بله، در نشست پنجم چقدر به نظر شما تفاهم ها و گفتگوهایی که در نشست اول، دوم، سوم و چهارم صورت گرفته، در نشست پنجم چقدر بحث سر تصمیم گیری ها و نهایی سازی به نظر شما خواهد بود یا نه؟ دوارو ډلو دا خبره کړې و چې د څلورم پړاو کومې خبرې چې وي دواړو ډلو په خپلو اعلامیو کې دواړو خواوو په خپلو اعلامیو کې دا خبره کړې وه چې دوی د راتلونکي دپاره یا د پنځم پړاو خبرو دپاره په یو مسوده باندې کار کوي، په یو تقسیمات باندې کار کوي، په یو طرحه باندې یا په یو ستراتیژۍ او پالیسۍ باندې کار کوي چې هغه به په دې کې نهایی سي. نو ډېر امیدواري خو هم دې ته ده، امیدوار یو چې دواړو برخو هم متحده ایالاتو او هم طالبانو مسودې جوړې کړي وي، مسایل سره راټول کړي وي او هغه مهمو خبرو خو مخکې هم مسایلو باندې دوی خبرې کړې وي. خو زموږ امیدواري دا ده چې اندیاخل سبا بله ورځ یا په دې اونۍ کې چې دوی خبرې کوي چې یوه نتیجه ترې راووځي، په دې مسودو باندې چې دوی جوړې کړې دي، هغه خبرې چې دوی مخکې کړي دي، د هغې یوه نتیجه او پایله راووځي او موږ یو ښه طرف ته لاړ شو. اندیاخل دغه دوی خبرې چې د افغانستان نه د بهرنیو ځواکونو د وتلو مسله ده چې هغه طالبان په دې باندې فشاري کوي، او همداراز د اوربان مسله ده، او همداراز د امریکایانو یو شرط چې د افغان حکومت سره باید خبرې وشي. دغه مسایل دي چې باید په دې مسله کې یا په دې غونډه کې چې سبا پیلېږي په دې کې باید په دې باندې بحث وشي او نتیجه هم باید همداسې وي. بله، امریکایی ها در نشست قبلی از طالبان خواستند که هیئت باصلاحیتشان را معرفی کنند و وارد گفتگو کنند با نشست هایی که برگزار میشه. آیا به نظر شما این بار در این نشست طالبان واقعا هیئت 14 نفریشان تغییر کرده، هیئت با صلاحیت هست که بتونن صلاحیت تصمیم گیری داشته باشن، صلاحیت اجرایی داشته باشن، و یا هم همان هیئت قبلی هست که فاقد صلاحیت بودن؟ ډیر امیدواری مخکې دا و چې ملا عبدالغنی برادر چې د ملا محمد عمر مجاهد مرستیال پاتې شوی و، د طالبانو په تحریک کې ډیر یو قوي سړی و، او د زلمی خلیلزاد په منځګړیتوب باندې د پاکستان د زندان را خوشی شو، او طالبانو هم په خپل هیبت الله خونزاده د فرمان لمخې دی د سیاسي خبرو مشر وټاکه. امیدواری دغه و چې که چیرته ملا عبدالغنی برادر د دغه خبرو مشر ټاکل سوی وای، صلاحیت به د دغه ډلې ډیر وای. لیکن موږ ولیدل چې داسې ونه شول. هغه څوارلس کسیزه ډله حد چې طالبانو د خپلو خبرو لپاره ټاکلی و، په هغې کې انس حقانی هم و چې هغه تر اوسه پورې د افغانستان په زندان کې دی، خبرو ته نه دی تللی. یوازې د قطر هغه کسان به په دې غونډه کې ګډون کوي او د طالبانو استازیتوب به کوي چې د مسکو په غونډه کې و، د ستانکزي په مشرۍ باندې، او په ځینو نورو غونډو کې د امریکایانو سره خبرې کړې وي. امیدواري خدا و چې ملا عبدالغنی برادر باید د دې غونډې یا حداقل د طالبانو د خوا نه د استازیتوب وکړي او د طالبانو مشري وکړي، تر څو پورې هلته دوی په خپله صلاحیت هم ولري. که چیرته داسې نه وي، او ستانکزی شیرآبا ستانکزی که بیا هم لکه دی هم چې د طالبانو د خوا هغه استازی دی او په دې برخه کې به دی خبرې کوي، خبره دا ده چې دی صلاحیت نه لري. دغه ډله چې هلته ټاکل شوې ده څوارلس کسیزه ډله یا دیارلس کسان چې هلته دي، دوی صلاحیت نه لري. که چیرته په دې کې خبرې کېږي، نوې خبرې وي، نو دوی به د خپلو مشرانو نه اجازه اخلي. خو که په دې صورت کې ملا عبدالغنی برادر یعنی مشري کولای، نو بیا د بل چانه د اجازې ضرورت نه پیدا کېده. نو په دې اساس باندې هغه څوارلس کسیزه ډله چې دوی ټاکلې وه، ملا غنی برادر په دې کې نشته دی، انس حقانی په دې کې نشته دی، خو امیدواری دې ته شته ده ځکه څو پړاو دوی خبرې کړي دي، او دغه جنگ سوله چې ده د جنگ نیمایي عمر اخلي. نو په دې اساس باندې وخت هم ډیر وتلی دی، درې څلور پړاو خبرې هم شوي دي، شپږو میاشتې د دې خبرو وسولې. زه فکر کوم چې قرار قرار موږ سولې ته روان یو، او دغه پلاوی چې دي د دواړو خواو نه کېدای شي سبا په ډیرو مهمو مسایلو باندې خبرې وکړي او زموږ دپاره نتیجه ډېره ښه وي. بله، نبوده دو نفره را که ملا غنی برادر و هنس حقانی هستند که شما گفتین نقش از اینا خیلی میتونه حساسی باشد در گفتگوی دور پنجم که قرار است فردا برگزار شود. الان بیاین بگوین نبود از اینا چقدر حساس میشه و چقدر میتونست که روند جدی تر بسازه و چقدر میتونست که تصامیم قاطع کننده بگیرن با حضور از اینا؟ ما براتون گفتم که ملا عبدالغنی برادر یکی از اشخاص کلیدی و خیلی مهم در بین طالبا بوده و خیلی تاثیرگذار بوده. اما چرا در نشست فردا نیست؟
ما براتون گفتم چیزی که خیلی مهم است که باید می بودن، لیکن اینا در اسارت پاکستان است، در زندان پاکستان است. با میانجیگری خلیلزاد اینا از زندان پاکستان آزاد شدن، ظاهرا آزاد بودن، لیکن اینا در نظربندی بسر می برن. پاکستانی ها به خصوص آیس ها اینا را اجازه ندادن که از پاکستان بیرون براید. آیا واقعا آیس ها اجازه ندادن یا خود ملا هنی برادر نخواست که اشتراک کنه در این نشست، و یا هم آمریکایی ها مناسب ندیدن که ملا برادر تازه از زندان آزاد شده و بیایی در این نشست اشتراک کنه؟ در میسی گپای شما چیزی که خیلی قوی است امی مسئله است که آیسا اینا را اجازه ندادن. شما اگر به یادتان باشد در 18 فوریه در اسلام آباد پاکستانی ها گفتند که ما یک مجلس داریم به حضور داشت ولیعهد عربستان که باید طالبان در حضور پیدا بکنه، لیکن پاکستان اونا را رد کردن به خاطر که پاکستان اینا شرط مانده بودن که طالبای قطر اونا باید بیاد در پاکستان و برای ما بعضی تضمینا را بده در آینده. اینا نامدن در او نشست اینا شرکت نکردن به او خاطر است که ملا غنی برادر اینا اسیر گرفتن، زندانی کردن، به خاطر که از طالبا خیلی چیزا پاکستانی ها میخواهد. و این وقتی است که امریکا تصمیم گرفتن که از افغانستان و از این منطقه برایه. پاکستان در یک سو در مسائل اقتصادی درگیر هستند، در مسئله دیگه یک مشکل خیلی بزرگ با هندوستان این میال مواجه هستند، با مسائل دیگر اینا مواجه هستند. اینا کوشش میکنند که در آینده افغانستان یک نقش خیلی باریز را که در 40 سال گذشته اینا ایفا کردند در آینده ایفا بکنه. لیکن ملا عبدالغنی برادر اینا اجازه ندادن. ممنون بندای عزیز، یک رفت و برگشت خیلی کوتاه میگیریم، دوباره برمیگردیم. بحث ما پیرامون صلح ادامه دارد. ژوند د برلې ټوب لپاره چټکتیا اړینه ده، نو له همدې لپاره مونږ د اتصالات په چټک 4G اعتماد لرو. د اتصالات غوره انټرنیټي شبکې سره ونښلئ او دوه برابر انټرنیټ لاسته راوړئ. د 4G کڅوړه فعال کړئ او 4G انټرنیټ وړیا لاسته راوړئ. د ګډون لپاره 4G ولیکئ او 3888 ته یې واستوئ. ستوری اتاتیا یو اتیا علامت نمبر ډایل کړئ او د خپلې خوښې کڅوړه وټاکئ. د اتصالات سره راتلونکی استاسه دی. هموطنان گرامی، برای از بین بردن زنگ زدگی کافی است فلز را 24 ساعت در نوشابه گازدار قرار دهید و به نتیجه مطلوب برسید. نوشابه گازدار می تواند ماده مناسب برای زنگ زدگی آهن، جرمگیری کمود و درخشندگی تایرهای موتر باشد. استفاده از این نوشیدنی پرطرفدار سالهاست توسط برخی از کشورها ممنوع اعلام شده است. اطلاعیه مالیاتی با اطلاع شفاخانه های خصوصی، دانشگاه ها و مکاتب خصوصی رسانیده می شود. برای حل مشکل بررسی مالیاتی و کاهش جرایم مالیاتی می توانند به شرکت صاحبی مراجعه کنند. شماره تماس 0728-10-10-10. آدرس شیرپور، سرک اول، خانه نمبر 1. اتصالات ایران تا در اڑیکونی ولو غوره باید در تولان دیکوی اوس کولای شي چې ایران کې خپل ملګرو او یا هم د کورنۍ غړو سره په ډیره ټیټه بیه هر دقیقه په 6.5 افغانۍ خبرې وکړئ. د فعالولو لپاره یو نوی ولیکئ او 3888 ته یې واستوئ. بیړه وکړئ، وړاندیز همدا اوس فعال کړئ. د غیر فعالولو لپاره PU یو نوی ولیکئ او 3888 ته یې واستوئ. ورځنی لګښت یوه افغانۍ. د اتصالاتو سره راتلونکی ستاسو دی.
دوباره خوش آمدین به ادامه برنامه. آقای همدرد، شما گفتن که پاکستان میخواهد که امتیاز بگیره و میخواهد که از طالبان چیزای خیلی بزرگی بخواهد به خاطر منافع خود و آگاه باشه از تمام مسائل افغانستان. بیاین بگوییم که پاکستان در صدد چیست؟ پاکستان از افغانستان چی میخواهد و از طالبان چی میخواهد؟ بدبختانه کشوری به نام پاکستان که همسایه ماست، در 40 سال گذشته اگر ما تاریخ بخوانیم از وقت سردار محمد داود خان، اینا شرارت در افغانستان شروع کردن، بعد مجاهدین که وقتی نمیجه شوروی آمدن اینا تقویه کردن مجاهدین، از او بعد طالبان و از او بعد شما میبینین که داعش و دیگر گروه های تروریستی که در منطقه فعال هستن پشت سر اینا آیسای و پاکستان است. پس به این صورت پاکستان یک کشور یا یک دولت تروریسم پرور است. اینا منافعشان داری است که در منطقه نارامی باشه و شما میبینید در جریان هستین که ولیعهد عربستان که به پاکستان آمده بودن 20 میلیارد دلار به اینا کمک کردن، مشروط به این که منافع عربستان در منطقه اینا گسترش بده. او نارامی در هندوستان ببخشید در ایران است. همچنان چین از او مسائل میخواهد که نارامی و یا مشکل با هند داشته باشند. پس پاکستان یک کشوری است، یک دولتی است که در طی 71 سال گذشته به خصوص بعد از کودتای ثور در افغانستان که صورت گرفت، اینا در افغانستان دست اندازی کردن و ما بعضی مشکلات با پاکستان خیلی اساسی داریم. یک خط دیورند است که ناحل شده است با پاکستان در 40 سال گذشته و در 71 سال گذشته ما قربانی دادیم و اینا کوشش کردن که یک حکومت ضعیف در اینجا بیاین و هر وقت اپوزیسیون که خشن باشه اونا را اینا حمایت کردن. اگر اونا مجاهدین بودن، اگر طالب بودن، اگر گروه های دیگه تروریستی بودن، اینا حمایت کردن. یکی مسئله خط دیورند است. دیگه مسئله شما میبینین که اگر یک حکومت قوی مرکزی در افغانستان به وجود میاد، افغانستان آبهای خود را میبنده، بندار جور میکنن که آبهای افغانستان به پاکستان زیاد میره. پس به خاطر اینا کوشش میکنن که اینجا نارامی باشه، اینجا مشکلات باشه، ولو اگر طالبا هم اینجا به قدرت برسه، در مقابل طالبا باز یک گروه دیگه اینا پیدا میکنن، اینا را نمیمانن که آرام در این منطقه باشه. مسئله سوم، یک خط ترانزیتی اینا میخواین که در آسیای میانه اینا مارکت داشته باشن و کالاهای اینا بدون کدام تکس، بدون کدام مالیه از اینا عبور بکنن و به آسیای مرکزی برن. وقتی که یک حکومت مرکزی قوی در افغانستان وجود داشته می باشه، پس از اینا مالیه خیلی زیاد میخواین. به اون صورت این مسئله دیگه است. و مسئله دیگه ای است که اینا با هند مشکل داره و اینجا کوشش میکنه که یک حکومت دست نشانده اینا باشه یا دیگر یک حکومت ضعیفی باشه که هر چیز اینا برشان بگه اینا قبول بکنن. پس مسائل خیلی کلان ما با پاکستان داریم و از او خاطر است که اینا کوشش کردن در طول تاریخ که کسی که سلاح برداشته از اونا حمایت کردن، از حکومت مرکزی که در افغانستان میباشه از اونا خیلی اینا حمایت نکردن. شما ببینید یک چند روز پیش وقتی که مسئله هندوستان و پاکستان به خاطر یک حمله تروریستی که در کشمیر صورت گرفته بود، سفیر پاکستان در کابل میخیزه میگه که اگر روابط هندوستان و پاکستان خراب میشه یا حمله صورت میگیره، مسئله صلح در افغانستان صدمه میبینه. آیا شما فکر نمیکنین که واقعا کشمکش های منطقه‌ای باعث خدشه‌دار شدن هر رابطه میتونه در هر کشور شود و اونا وقتی گفتن که مسئله هند و پاکستان اگر وخیم شود روی صلح افغانستان تأثیر گذار داره، چون هر دو کشور همسایه افغانستان هستند و پاکستان هم نقش اساسی داره در روند گفتگوهای صلح و اگر مصروف از این نبردها و دغدغه ها با هندوستان شود، بدون شک از مسائل صلح افغانستان به دور میمانه. فکر نمیکنین که حرفشون تا جای هم معقول است؟ به خاطر معقول نیست که پاکستان هیچ وقت کوشش نکرده که در حل مسئله افغانستان اینا کوشا باشن، اینا صادق باشن. اینا هر وقت کوشش کردن که آب خود کنن و مایی خود بگیرن. این یک سوء استفاده است که اینا این مسئله را میگه. در روابط بین الملل و در روابط دیپلماتیک هیچ وقت شما همچو حرف را مطرح نمیکنین. یک کسی یک کشوری با شما مشکل داره، اون مشکل چه تأثیری بر روند یک پروسه ملی یک کشور دیگه داشته می باشه؟ درست است، اما این پروسه ملی چقدر وابسته است به پاکستان؟ با پاکستان یعنی بالکل با پاکستان وابسته است. لیکن اگر پاکستان تذهیب شود
اگر پاکستان از نگاه سیاسی و اقتصادی و نظامی و فرهنگی اینا ضعیف شود، منزوی شود در دنیا و در منطقه، اینا جای خود میافه. از او بعد است که باز پاکستان صادقانه عمل میکنه. اینا صادقانه عمل نمیکنن، نه در روند صلح اینا صادقانه عمل کردن، نه در مسائل اقتصادی، نه در مسائل سیاسی. این درست است که این یعنی تاثیرگذار است، لیکن این جریانی که شروع کرده پاکستان شروع نکردن، این جریان و این روند صلح که خلیلزاد به پیش میبرند پاکستان ها شروع نکردن. یه درست است که پاکستان میگه، سفیر پاکستان میگه، نخست وزیر پاکستان میگه، وزیر خارجه پاکستان میگه که ما تسهیل کننده بودیم در این مذاکرات، لیکن اصل این رقم نیست. شما ببینید که درست است که بالای طالبان اینا تأثیری دارن، لیکن این میال طالبان با روسیه، با ایران، با چین، با دیگر کشورها خیلی مناسبات خوبی دارن. پس به او اساساً که کردیت زیادی را پاکستان در این مورد گرفتن نمیتونن و اینا کوشش میکنن که در این منطقه برای خود یک حامی را پیدا کنن، یا حداقل مسائل را مطرح میکنن که در 40 سال گذشته اینا مطرح میکردن، لیکن فعلا این رقم نیست. دنیا الی فهمیده، هر کس میفهمه، هر جوان میفهمه، هر کس میفهمه که یعنی هدف پاکستان از همچو مسائل مطرح کردن چی است. پس ما میفهمیم که 4 بار هندوستان و پاکستان با هم جنگیدن، جنگ کردن، مسائل خیلی زیادی با هم دارن، این هیچ ربطی با ما ندارن، ولیکن در وقت با ما ربط می داشتن یا زیر تاثیر قرار می گرفتن که پاکستان صادقانه در این عمل می کردن، لیکن اینا صادقانه نیستن. این میادم اینا کوشش میکنن که اینا را تخسیر بکنن، اینا را انحصار بکنن. این مسائل صلح به خصوص مولا عبدالغنی برادر، شما چرا اعلان نمی کنین؟ شما اعلان کرده بودین که اینا باید بره به دوحه، بره باید نمایندگی طالبا بکنه، چرا نمیره؟ بله. کسی پرسان پیدا نمیکنه. اگر واقعا آمریکا میخواهد که صلح در افغانستان بیاید و پاکستان هم تعهد دارد در قبال آوردن صلح در افغانستان و قسمی که شما شاهد هستین، حتی کمک های عربستان سعودی هم به پاکستان مشروط به این بود که باید از پروسه صلح در افغانستان حمایت کنند و پشتیبانی خود داشته باشند از صلح در افغانستان، چرا آمریکا نمیخواد که ملا عبدالغنی برادر که شما خیلی تاکید میکنین که باید در نشست قطر یا دوحه اشتراک میکرد و حضورش حتمی است، آیا آمریکا هم این صلاحیت نداره، این توانایی را نداره که پاکستان فشار بیاره و وادار بسازد تا این صلاحیت ازش بگیره و ملا غنی برادر اشتراک کنه در نشست پنجم؟ بدبختانه من قبلا برتون گفتم که طالبان اسیر هستند در پاکستان. اسیر کی؟ اسیر آمریکا یا اسیر پاکستان؟ اسیر پاکستان هستند که گفتم که در پاکستان اسیر است، یعنی اسیر آیسای است. شما ببینید بله، که در عبدس ملا غنی برادر با میانجیگری کی از زندان آزاد شد؟ از زندان آزاد شدن. کی ها آزادش کردن؟ آمریکایی‌ها آزاد کردن. بله. اینا برشان گفتن در وقت کرزی صاحب در 2009 اینا میخواستن با حکومت افغانستان اینا مصالحه بکنن، گفتگو بکنن، وقتی که آیسای از این مسئله خبر میشه اینا را زندانی میکنن. آیا توانمندی آیسای از سیا کرده بالاتر است، از آمریکا کرده بلندتر است که نمیتونه آمریکا مسئله در کجاست؟ هدفی که داره او را برآورده بسازه در روند مسئله در کجاست؟ اگر شما اعلامیه اخیر تحریک طالبان را بخونین، اونا گفته که مولا عبدالغنی برادر در همچو گفتگوهای شرکت نمیکنن که یک ایحت وزارت خارجه از او سرپرستی بکنن. اینا گفتن که اینا با ایحت گفتگو میکنن که روبرویشان وزیر خارجه ایالات متحده امریکا باشن، یعنی اینا گفتن که با پومپیو اینا مذاکره میکنن به خاطر که از لحاظ دیپلماتیک این پالیسی را کی به طالبان داده؟ آیا این پالیسی پاکستان است؟ از لحاظ دیپلماتیک اینا گفتن که مولا عبدالغنی برادر برابر نیستن و نمو سطحشان با زلمه خلیلزاد. اینا میخوان که با وزیر خارجه ایالات متحده امریکا صحبت کنند، لیکن این وقتی که اینا رها می شدن، وقتی که اینا آمادگی می گرفتن، همین زلمه خلیلزاد بودن که گفتگو می کردن در رأس هیئت امریکا که تعیین شده بودن. پس اینا یک بهانه است، به خاطری که مسئله دیجریان است، اینا نمیخواین که بعضی مسائل افشا بکنن و این شالا یک بخش تاریخ است. همون رقم که کرنل امام گفته، همون رقم که جنرال یوسف گفته، همون رقم که پرویز مشرف اعترافات کرده، همون رقم که اسد دورانی گفته، همون رقم که جنرال حمید گل اعترافات کرده در مسائل افغانستان، این شالا اینا هم یک روز اعتراف میکنن که در این مسائل و پشت پرده چی میگذره.
پس ما یک کمی امیدوار هستیم وقتی که در مسکو نشست برگزار میشه، وقتی که در دوحه ملاقات ها و بعضی مسائل مطرح میشه، ما خیلی امیدوار میشیم که این مسئله گفتگوهای صلح از نظر و از اسارت پاکستان دور میشه و انشالله برای ما خوشبینی است. لیکن اگر در چنگال و در انحصار پاکستان باشه، در او وقت باز ما صلح را نمیبینیم. اگر صلح میبینیم، یک صلح دائمی نباشه، همون رقم که ما در 40 سال گذشته دیده بودیم. بله، از جمع هیئت 14 نفری طالبان در نشست فردا نام 5 آنان در لیست سیاه سازمان ملل متحد درج است. آیا به نظر شما این 5 چهره که نامشان در لیست سیاه است، اینا فرصت برشان داده میشه که برن در این نشست اشتراک کنن یا جایگزینی از اینا کسای دیگه شده؟ خب اینا کسایی بودن که قبلا با آمریکا اینا صحبت کرده بودن، در گفتگوهای قبلی اینا شریک بودن و ما فکر نکنم که وقتی که ایالات متحده امریکا چیزی بخواه، باز ملل متحد اونها را تطبیق کرده بتانه. ما میفهمیم که ملل متحد یعنی چی، ملل متحد یعنی کی. پس ایالات متحده امریکا و زلمه خلیلزاد و وزارت خارجه ایالات متحده امریکا که بخواه که هر کس در او شرکت بکنه، اونا را دیدم میتونه، شرکت هم کرده میتونه. درست است. اگر واقعا چنین است، شما اینقدر باورمند هستین به قدرت نمایی آمریکا و صلاحیت های آمریکا، پس چرا برمیگردیم به حرف قبلیتان که چراهای اصلی که یکشم مسئله ملاغنی برادر شد نتونستید در این نشست با زلمه خلیلزاد رو در رو بشانه؟ خب گفتم اینا فشار خود آوردن، اینا ملا عبدالغنی برادر از زندان رها کردن، لیکن اینا که طالبا خودشان نمیخواه یا بالای طالبا فشار است که ملا عبدالغنی برادر باید در پاکستان بمانه و پاکستان ها اینا رو نمیخواه، سا اینا رو نمیخواه. خب طالبا به یک نتیجه رسیدن که اینا رو روان نکنن، فکر میکنن که یعنی امکان داره که به یک مصلحت رسیده باشه. یا حداقل خانواده طالبا در پاکستان هستن، اینا اسیر هستن. ما برتون گفتم 4-5 عضو کلیدی طالبا در پاکستان اونا کشته شدن، ملا عبیدالله و خونزاده، ملا یاسر و بعضی دیگه قماندانا و وزرای خیلی برجسته طالبا در پاکستان در اسارت اینا کشته شدن وقتی که اینا میخواستن که با حکومت افغانستان صلح بکنن. پس شما در جریان هستین که ملا عبدالغنی برادر صحتشان خوب نیست، اینا طالبا اگر آیسای خیلی فشار آورده باشه و طالبا مجبور هستن که بعضی گپای آیسای بپذیره، به خاطر که گفتم که اینا انحصار هستن در پاکستان، خانواده شان هم هستن، از اون تمویل میشن. یه تقریبا 22 سال میشه که از اون موجه اینا دوستی دارن. پس به این صورت ما گفتم میتونیم که بعضی مجبوریت ها داره طالبا. ممنون. هنس حقانی در زندان های کابل و 4 تن دیگه که نامشون در لیست سیاس در پاکستان حضور دارن، آیا شما موافق هستین این هیئت که چهره های کلیدیش بعضیش در پاکستان و یکیش هم در زندان های افغانستان است، برای رسیدن به صلح اینا همگیشان اشتراک کنن و هنس حقانی هم از زندان افغانستان آزاد شوه و بره در قطر و روی مذاکرات بحث کنه؟ تا فعلا خب ما میبینیم که هنس حقانی در زندان افغانستان است و اینا آزاد نشدن، ملا عبدالغنی برادرم در پاکستان است و هیئت مذاکره کننده از طرف طالبا که است، اینا در خطر وجود دارن. اونا شما میفهمید که یک دفتر دارن و خیلی روابط خوب دارن با حکومت قطر و اینا، بعضی از دیپلومات های اینا و کسای اعضای اینا از پاکستان به قطر میرن، از هر جایی که اینا خواسته باشن اینا سفرهای خود میکنن. پس اونمو مسئله امرخم که ما یک چیزی در 17 سال گذشته، یک چیزی که در اواخر خیلی مهم بود، شما دیدین در کنفرانس مسکو وقتی که از طرف طالبان استانگزای می یک چیزی را میخونه، یعنی مانا نیست که از افغانستان کسی رفته باشه از دل خود یک چیزی بگه. اونا طرح خود دارن، اونا گپ خود دارن. اونا اگر ملا استانگزای شیرابا استانگزای باشه، اگر دلاور باشه، اگر حنیفی باشه، کدام کسی دیگه باشه، گپ خود میزنه. او از اساس اون مو پروگرامی که برشان داده میشه، او پروگرام خود میگه. سپاسگزار هستیم آقای محمد شفیق همدرد، آقای مسائل سیاسی، از حضورتون در برنامه سال. سلامت باشید. بندای عزیز، برنامه صلح در همینجا به پایان میرسد. وقتتان خوش. خدا نگهدار. Oi, eu acho.
15 افغانۍ هرې کورنۍ شبکې ته زنګ ووهئ. په کابل کې د اتصالات شمیرو ته د هرو لسو ثانیو لپاره یوازې په شل پوله. په ولایتونو کې د اتصالات شمیرو ته د هرو لسو ثانیو لپاره په لس پوله. یوازې په 2 افغانۍ هندوستان، امریکا، کاناډا، جرمنی، چین او په 2.5 افغانۍ پاکستان ته زنګ ووهئ. د ګډون لپاره یو ولیکئ او 33 اتاویا ته یې واستوئ. د کورنیو او نړیوالو اړیکو څخه یوازې په 1 افغانۍ ورځنی فیس خوند واخلئ. د اتصالاتو سره راتلونکی ستاسو دی.